الرحمن الرحیم په شپږم نمبر کمانډ زما سره په AutoCAD کې دی هغه ارک دی. ارک به زه څنګه راکوم؟ را به شم شپږم نمبر کمانډ به کلیک کړم. زه دلته یو دوه لاین اخلم، په هغې باندې ارک اخلم، یو لاین، فرست لاین، سیکنډ لاین. زه دلته یو دوه لاین اخلم او دوه لاین اخلم، په دې باندې زه ارک راکوم. را به شم ارک به کلیک کړم. ارک چې کلیک کړم د یو لاین نه بل لاین ته به زه ارک اخلم. ارک ته را شم، ارک مې کلیک کړو. ارک می کلیک کو، را بشم په یو لاس پوینټ په ودرېږم او دلته به کلیک کړم او د بل پوینټ ته به راشم. نو زما سره د ارک ډرا شو. دا زما سره څه ډرا شو؟ ارک ډرا شو. د بل پوینټ لاس پوینټ باندې ودرېږم او د بل پوینټ ته ځم، زما سره په د بل پوینټ باندې ډرا شي. او شارټکټ د ارک شارټکټ به سي ARC چې موږ لیکو نو ارک به زموږ سره ډرا شي. زه په پوینټ باندې ودرېږم او ارک ډرا کړم. دا زما سره ارک دی. ارک به موږ څنګه ډرا کوو؟ داسې به ډرا کوو. شارټکټ یې دی ARC او انټر. ARC چې کله موږ انټر یې کوو نو زموږ سره ارک ډرا شي. زه ارک ډرا کوم. دا یو کشتۍ غونده کې شیپ مې پرې جوړ کړو په ارک باندې. ارک موږ ته چې په کوم ځای کې ضرورت یې موږ په هغه ځای کې ارک ډرا کولی شو. موږ ته چې ارک په کوم ځای کې ضرورت یې څومره ضرورت یې کومره موږ ډرا کولی شو. په ډسټنس باندې موږ ډرا کولی شو، څومره غواړو موږ هغومره ارک ډرا کولی شو. که چېرې زما ویډیو مو خوښ شوي لایک سبسکرایب ضرور کوئ او په کمنټس کې راته ووایئ چې نورې ویډیوګانې جوړې کړم. تھینک یو.